بل نوم ده اللي راورد الودود. الودود ديرة مين كونك رب العالمين تخبلو بندگانو سر ديرة مين كي بيا پا بندگانو كي چه سوك اغت دير نيش ديري دابوي سر دير محبت كي او كديسي منگو ويسا غلط بني چه بنده سمرد الله سر محبت كي نو دومرد الله رب العالمين دومر الله رب العالمين ده سر محبت كي او دومر ديري كي ده محبت زكي ده كي دي نشي چه الله رب العالمين ده طول بندگان سر يوشا محبت كي ده خو نشي كي دي بيا خو فرق پاتي نشو ده اولياء الله او ده عام خلق اولياء الله كم چه الله خاص بندگان ده او داگه دوستان دي دوستان او ده غير دوستان سه فرق پاتي شو چه طول سر يوشا محبت كي دلیل لے پہ دیبانی چھے اللہ دا محبت تا چا سر دیر دے چا سر لگ دے چا سر بالکل نشت والعیاذ باللہ الودود محبت کونک مین کونک دا دی سا اثر بی زمان بجوان کی کی دیش دا اثری لیکن جو انگو نن دا ہر نم اثر وائیو بعض اثار تفصیلی خبر اکنی شکو والا یو دا کی دیشی کم چھے جاسے بوئی چھے اللہ رب العالمین دا بند سر دمر محبت کی چھے کرتا دین خبر شوئنو دا اگر رب دا بندگی سر بدی محبت پیدا شی ہاں بل بارک اللہ فیک اللہ رب العالمین دے بندگانو سر محبت کے یا سمرہ چاکتے نیش دیجی دا وہ سر دیر محبت کے تمام دا گشانی دا چاچی دا اللہ سر سمرہ رابطہ دا دمر بہت سرستا محبتی نی دا رابطہ نلگی وہ سر زمان دا دیتا ہوئی دوستی و دشمنی دا اللہ دا پارا سوزہ انہوں کی دا مسئلہ ذکر شئید ولی زیتا ہو جا ذکر کر منگوئی چی اللہ رب العالمین دخفل و دوستانو سر دیر محبت کی او منگ دا اللہ سر محبت کو کنا نو چی منگ دا اللہ سر محبت کو تقاضی دا دا چی اللہ دا چا سر محبت کی منگ بو سر محبت کو پوشوئی کنا لگور منگ دا آغا دیندار سر محبت لرو چی منگ لاری دلے ندے منگ پیجنو نا اگر پا مغرب کی منگ پا مشرق کی یا منگ پا مشرق کی اگر پا مغرب کی زمان اسر محبت بولی زکر دا اللہ اسر محبت تے دا بندے دا اللہ اسر محبت اچھی نہیں لگی دا اللہ اسر زمان اسر نہیں لگی اگر کہا زمان پا کور کی چھ یو زمان اسر کمرو روسی اگر کہا گا تے چھ اللہ اسر نہیں لگی زمان اسر نہیں لگی بلدہ الودود محبت کون کے مینہ کون کی چی کل تا دین خبر شوی چی ستا رب توجو درس ساتے خبری چی کل تا دین خبر شوی چی ستا رب محبت کی دخپل و بندگان و سرا نو بندل و بکار چی محبت دا اللہ سر او زکر دا خبر منگ زکر کڑے ہو چی دا گٹا ندے چی بند دا اللہ سر محبت لری گٹا چی اللہ دا بند سر محبت کی دا دیرا گٹا و بیا دا علا کی دیشی چی کرتا دا خپل رب سر محبت ساتے و محبت صرف دا خلی خبری نی دی دیسی کو ار سڑے ہوئے ار مسلمان داوئی زر خپل رب سر محبت لارا ار یہ ہوئے استاو سخ خیال دا طول پا دی خپل دعوی کی رشتی دی او دا یہ طول دا دعوی پا یو مرتبہ کی دا فرق تے فرق دو کسان یو زی پا دی منزی کی وسولارو یو زی خپید یو بڑی سر لگولی گید یو بڑی سر لگولی دوانو پا منز کی دومرا فرق تے لگے زمکہ عثمان پا منز کی جی فرق تے جسے کو نہیں شکیہ تھی خابل نمی ذکر کرے الغفور بخون کے ورپسی دے الغفار دیر بخون کے الغفار کی مبالغہ دا معنی دا کدھا خود دیر بخون کے الغفور بخون کے ہر دی اثر بخو اثان دے بندگان سرطم آپا مالی معاملہ کو اللہ بسات رہا
دا یو اثر دی چې الله رب العالمین بخنه کوي او هغه رب دی او دا نور مخلوقات تی ټول. نو چې خالق د مخلوق سره معامله د بخنې کوي او د عفو درگذر کوي، نو ته خو مخلوق یې، نو مخلوق بیا په کار چې له مخلوق سره معامله د عفو درگذر وکړي. بارک الله فیک. لوی اثر یې دا دی چې کله ته وپېژنې که نه چې ستا رب بخونکی دی، نو چې ګناه د نه وشي نو واپس به شي ورته، ځکه چې هلته ته یې پېژني چې هغه بخنه کوي. بله او تقریبا دی ته نږدې امید د خپل رب نه، امید خو صرف خبره د امید نه ده، ژوند به د امید یرې منځ کې تېر، ځکه چې بس نومونه روان دي زه ته خبره کوم. العزیز زورور، بل نوم د الله دی العزیز زورور. زورور دی، لا یسأل عما یفعل، چې څوک څوک دې تپوس نشي کولی چې دا کار دې ولې کړی. فعال لما يريد چې څه وغواړي هغه کوي. يحكم ما يريد چې کومه فیصله وغواړي هغه کوي. يهدي من يريد او چاته چې وغواړي هدایت کوي. نو داسې بادشاه دی چې د هغه سره مکمل کامل زور دی. اوس دنیا کې چې کوم دي، دا خو مخلوقات دي، ها مخلوقاتو سره هم زور شته، خو د مخلوقاتو په زور باندې دوړه پرته ده، دیږې کمی دی، یا خو دی مري، یا به بیمار شي، یا به ځواني ختمه شي، او یا به بله څه حادثه راشي، بله راشي، بله به راشي، زور به داسې شي او به ختم شي. هرچی زور د الله دی نو د نه ختمیدونکی زور دی، د همیشه نه دی او همیشه د پاره دی. نو رب ستا زورور دی. اثر بارک الله فیکما. یو دا د یو ملګري دا وی چې څه مسله دې راشي ورته ووایه، فریاد به ته وکړه زورور بادشاه دی، هغه یې دله حل کولی شي. وی تا ته پته ولګېږي ستا رب زورور دی. نو دویمه دا چې د دې زورور سره رابطه ساته، نو تا له به هم زور درکړي. خیال هم دی که نه چې د الله په نومونو کې سوچ وکړي څومره خوند کوي که نه، نو دا چې سوچ په کې وکړي. بل څه دام کېدی شي د الله د بندګانو سره زیاتۍ مه کوه، ځکه چې بدله اخیستونکی ذات او تپوس کوونکی ذات ګوره ډېر زورور دی. نو که ته په دې بنده باندې زورور یې، دا هېڅ زور نه دی. ته چې څومره په دې بندګانو زورور یې، دې نه زیات الله په تا زورور دی. نو څه جواب به کې قبل بارک الله فیک. ما دغې ته انتظار کو. رب زورور دی، هر ذکی دې رانیوی شي، هر قسم سزا در کولی شي، نو یریږي به ګناهونو ته به نه نږدې کېږي.